سلام ده نن سهار ده نه بجو خبرون ته موزه سمی ولامینی هر کلای وایم د امریکا دفاع وزیر وای د افغانستان د جګړې خصوصي کول معقول فکر نه دی جمعاتی ستیر ورځ له خپل لوی درسي سره په غړ خبرین ناسه کې د افغانستان او سویلی آسیا په اړه د امریکا حکومت تګلار اغیزمنه و بلله او زیات کړ چې د افغانانو په مشرۍ او مالکیت د سولې له بهیره په بشپړ ډول ملاتړ کوي د نوموړي په وینا سولې میز ته د طالبان د راکاږلو په موخه جدي مبارزه دوام لري او په وینا یې طالبان په جګړې کې بریالي کیدای نه شي او باید د خبرو لاره غوره کړي له دې سره سم ولسمشر غني تېر ماښام د امریکا د ولسمشر له مرستیال مایک پینس سره د ټلیفون په وسیله خبرې وکړې ښاغلي غني په خپل ټویټر پاڼه کې لیکلي چې دواړو لورو د سویلي آسیا لپاره د ولسمشر ټرمپ د تګلارې پر اغیز د سولې پر بهیر او پر راتلونکو ټاکنو خبرې کړي دي په دې اړیکه کې د امریکا د ولسمشر مرستیال یو ځل بیا ژمنه کړې چې واشنګټن به د افغان حکومت او افغان ځواکونو ملاتړ ته دوام ورکړي د ننګرهار په مرکز کې د افغانستان د جهاد او مقاومت د ارزښتونو د ساتنې بهیر په دفتر کې اته کسان له یو شمېر وسلو او ماینونو سره یو ځای ونیول شول د ننګرهار د والي ویاند وایي په نیول شویو کسانو کې 15 تنه تر څیړنو وروسته خوشي شوي خو د درېو نورو څخه اوس هم پوښتنې روانې دي د افغانستان د جهاد او مقاومت د ارزښتونو د ساتنې بهیر مشر د ملي امنیت شورا دفتر کارکوونکی دین محمد جرأت دی د کابل ښاروالۍ سرپلست تېره ورځ له خپلې دندې استعفا وکړه عبدالله حبیبزی په خپل فیسبوک پاڼه کې لیکلي چې د هغه استعفا هم د ولسمشر له لورې منظوره شوې خو د دغې استعفا د عمل په اړه یې څه نه دي ویلي نوموړی دوه کاله مخکې د کابل ښاروالۍ د سرپرست په توګه د ولسمشر له لورې غوره شوی و د ننګرهار په خوږیاڼو ولسوالۍ کې د بهرنیو ځواکونو په هوایي عملیاتو کې 10 ووژل شول د 201 سیلاب قلو اردو قمندانۍ مسؤلین وایي دغه عملیات تېره ورځ د وزیرو تنګي په سیمه کې د بې پیلوټو الوتکې له لورې ترسره شوي دي ویل کېږي په دې بمباریو کې د سیمو اوسیدونکو ته زیان نه دی اوښتی او د ټاکنو خپلواک کمیسیون مخکینی مشر احمد یوسف نورستانی د ولسمشر له لورې په مشران جرګه کې د انتصابي غړي په توګه وګمارل شو د ولسمشر د حکم له مخې ښاغلی نورستانی د نجیبې حسیني پر ځای غوره شوی دی احمد یوسف نورستانی د تیرو جنجالي ولسمشر ټاکنو پر مهال د ټاکنو د خپلواک کمیسیون مشر و او تر هغې وروسته له خپلې دندې لاس پر سر شوی و دا وتر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا مو الله عمل